سلام دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله اوسئ. امید لرم چې د صحت جامې به مو پتن وي. دوستانو، نن زموږ ویډیو د احمد شاه ابدالي په باره کې ده چې د انډیا په فلم پانی پت کې د هغه بیزتی کیږي. د دې نه مخکې دوستانو، چې زه تاسو ته دا معلومات درکم، که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم وښیئ چې زموږ هم دغه رنګې معلومات د ټولو ناول تاسو ته در رسي. دوستانو، احمد شاه ابدالي د پښتنو مشر و او دا د افغانستان باچا هم تیر شوی دی. د پاکستان په تاریخ کې پکار دی چې د احمد شاه ابدالي کیسې ولیکلې شي. نو موږ ته د هغه پنجابیانو کیسې لیکلې کیږي چې هغه د احمد شاه ابدالي په رنګی نو. نو دوستانو، اوس انډیا هم احمد شاه ابدالي پسې فلم جوړ کړی دی چې احمد شاه ابدالي ډیر ظالم سړی او هغه به ناحقه قتلونه کول. حالانکه چې احمد شاه ابدالي دغه رنګی نو، هغه به د خپل ملک دپاره جنگ کولو او خپل پښتو دپاره به جنگ کولو او قتل به کولو. هغه چرته په ماشوم مظلوم باندې خپل توره نه دی اوچته کړی او هغه نه دی قتل کړی. هغه به ناحقه قتلونه نه کول، بلکې په حق باندې به قتلونه کول. پانی پت فلم کې دا ښودلی شوي دي چې احمد شاه ابدالي ډیر زیات ظالم سړی و، حالانکه چې دا دارنګې نه ده. احمد شاه ابدالي د پښتنو مشر و او هغه د افغانستان باچا هم تیر شوی دی. د احمد شاه ابدالي بل نوم احمد شاه دوراني هم و، خو احمد شاه ابدالي باندې ډیر زیات مشهور شو. او دا کیسې د 1947 نه والا تر 1960 پورې دي، حالانکه چې انډیا والا د احمد شاه ابدالي د کیسو نه نه دي خبر، خو دوی د ځانه په دې باندې یو خپل فلم جوړ کړو او په دې باندې پیسې ګټي، چې دا ډیره زیاته بده خبره ده. نو دوستانو، تاسو د احمد شاه ابدالي په باره کې څه وایئ او د انډیا د فلم پانی پت په باره کې څه وایئ؟ نو موږ ته په کمنټ کې ضرور ووایئ. نو دوستانو، نن زموږ ویډیو تر دې پورې وه. که ستاسو زموږ دا ویډیو خوښ شوي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ او نورو دوستانو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې خلاف آواز اوچت کړي او دا فلم په پاکستان او افغانستان او نور اسلامي ملکونو کې ریلیز نه شي، ځکه چې په دې کې د احمد شاه ابدالي پسې خبرې شوي دي او په هغه باندې دا الزام لګېدلی دی چې دا ظالم او دا قاتل و. راتلونکي ویډیو پورې د الله په امان. چې دا ډېره